Iya nanti kita sambungkan lagi. څومره درنه را پسو کا سی خو شو کړه نه یې کار پکاو ځکه چې پنیر دې ځاتا غاڼه خازا کار مکو ځو خان دا واو بیوټیفول السلام علیکم ملګرو نو څنګه امید لرم ټول بخیر دي ژوند په مزو کې به ملګرو د خیر چې کوم دې سبا اختر دې نن چې کوم دې خیر روزه ده او موږ چې کوم دې تاسو کته چې کارونه ډیر زیات دي کوم کارونه به خیر ختمو ویلا ګرا سګوري پیدا چې کوم دې ضروری کوم کار دې غوړي د جمعات کار او د خیر جمعات رالو تاسو کته چې ارسم د خیر کولاو کړی دې جمعات په پیله صفایي کو او موږ نه یو مرګرم لګیا دې وسیم چې کوم دې دامس لګیا دې صفایانه کې موږ مو سره خیر صفایي کو پیله جمعات صفایي دې نه بعد به خیر چې کوم نور کارونه داسې دي او موټر سایکل بوځه به سرویس کو او بیا بل خیر چې کوم دی نه یې لزو وختو مختو کار دی هم د خیر کوغون کارونه دي کارونه راته ډېر زیات دي د خیر ویلاګ راسه ګورې پیله د خیر جمعات کار دی نه بعد نور کارونه کو دا ورځ د خوشحالۍ د یو کزر مو مبارک سه اختر مو مبارک سه د ښکلې امک مرغه سبا اختر دې د نخرې روزه ده او د خیر آیا وسیمه چې کوم دی لګیا هم د هغه تاسو کته شه مرګرو خاص مشورې کوي او دلته چې کوم دی ډېر زیات چې کوم دی ګنج مشورې دي خو ګورې ملګرو او دوی خو هم چې کوم دی ډېر زیات ګند دی او ډېر زیات چې کوم دی جمعه دغه شوی دی دا ګند شوی دی هغه موږ چې کوم دی جمعه په جمعه دی چې کوم دی داغه کو صفائی کو خو هغه چې سرسری او اوس خو چې کوم دی سبا اختر دی نو بالکل چې کوم دی وطن ختی او هغه څومره سامان دی انبار راوستو تاسو خو ملګرو دا کته چې دا به غونډ بار کو اخیرا او دې چې کوم دی صفائی کو خیر وہ سیمے لگیا دے اور منگا پور کون چکن صفائی کرو تو کہ سباخ تر دے اور چکن دے خیر رو جا وہ سیمے دلته چې کوم دی وسیمی کوم ما واړه به فضل کرچی ته نو هغه ته چې کوم دلته کار والو کو ورته تل راګن مندې دا بس همزدار بار ک دیم دی ته ون خل ولا اوس پر خیر مونږ هم په ورته نو دن کار مونږ کو او دلته چې کوم دی باقی کار دی و کې واړه اور لگیا کا دول تبھی پزول کر دے دل دو پہ اور واچ بول دو بجے کم دے کی وسا کار اور باقی وہ سکم دے منگے وہ کدلتا دا دے ہوا کار سیمیا سب ویسے تھا موبائل نہیں بولے کار نے کہنا مودا سے کار کو ہوا خیر زم دسا کار اسٹارٹ کو ماں سفایا نہیں ہوا کہ کار پہ وہ ختم کو کرا او کارو نن ډیر دی ملګرو نن په ویاچ کم دی دا کار ختم شه دینه بعد بل خیر زو بیا نه یی کار پکوزه کچ پنیر دی زاته غاڼه به کرم سینا نه یی کار دی نه یی کار نه بعد خیر کم دی یو ہیلی کاپٹر دی بس سرویس کو تاسو به کم دی ارس شیر کو نو په هر کم دی دا جمعه دا کار کو دا کچ دا پیدا دی او بیا به نه بعد کم نور کارو کو کون بتا شو شیر کو نو مو سوي سه ویډیو سه پورا کو دا چکم دیو گولی دا یو کار نکی او اسی گرزی بی پزول گرزی کار نکی قاری سیر تا بیدا خیام قاری سیر تا بیدا خیام دا گولی دا چیز جمعات نسا پاکو ما استاس خپل کار دی او سبا اختر دی بلکل کار نکی خواه خواه کار مکو دا گو خاند دا یہ خاند دل پاریو تل آلے خواه کار کوي مبارک سا دا وګوره ملګرو ها الله قدرت چې دومره کوم دی غټه باندې خوشی کړی دی میګو ها دا وګوره ملګرو تاسو ته زوم کوم کار مبارک سا مبارک سا اختر مبارک سا نو د خیره چې کوم دی ملګرو مو جمعه تم بالکل صفا کو ته دنه نه بالکل صفا کو د خیره او وس چې کوم دی خو ورزو وسې می موټر سایکل لاوي څو ولاړ دي موټر سایکل هم ته خیمه وس موټر سایکل سروس ته بوجو دا چې کوم دی ملګرو خامار سترګه ده او د دې کوم دی تر پک نه واز بیا او د څنور راځه No.
مبارک سه تشکلی امک مغا بخت ورمو مبارک سه اختر مبارک سه مګور د خیر راور شي نه دکان ته او دلته چې کنده پنی ما انډیر زیاته غنه وانه ما چې کنده وسمی تیل ته موټر سایکل بوز تر موټر سایکل کارو کا سرویس کوم نه تی سار شم دی خو غنه تو کر مل کرو او بس د خیر چې کنده ما چې نمبر اغست دی نو اب هغه سرویس کارو کې ولته چې کنده نه نه نمبر وان دا نو د سلور غنټو نه بعد ملګرو دون انتظار مو کو اخر چې کنده د خیر وختم ختم واړه کړلو او وس چې کنده وسمی نمبر دی او وسمی تو کر ملګرو ناشته ما د خیر وختو واړه کړلو ګیره میرم سم کلار سم برابر شو مزاکاس نه پټه ویډیو وکړه کاس چې کنده خرچي مرچي سٹارټ کړی پزان ما یو غوته مته وای از اخره سبا اختر دې ملګرو او بس دم چې کنده کار سٹارټ دې زمون کارو شو اخره چې کنده ملګرو کمنټ سیکشن کې اجتا سوم انتظار کړی نه ته دم رضا ته غنا موږ ته 4 غنټه انتظار وکړو نو ملګرو دا خیره چې کم دې غون کارو نو ختم کړل خو چې کنده پهل جمعات کارو کو به چې کم دې سرویس کم کارو او وسیمیو کو او زه چې کم دې التما نمبر مې رلټل دا نه ای نو هغه چې کوم دی خیر وشو او ټول چې کوم دی دوه درې غنټې ولګې دي کنه دوه درې غنټو کې چې کوم دی کار وشو ډیر ځاته غاڼه ده او یو چې کوم دی نه چې کوم دی موږ پیژنې نو کار لا زرو کوډر کسان چې کوم هغه لغاو نو وسم ناش دی نو کار د خیر وشو او ان شاء الله سبا چې کوم دی خیر اختر دی هغه هم چې کوم دی ویلاګ کو هغه چې کوم دی تاسو سبا چې سو اکټیویټیز ار سبا تاسو خیر خایو نو موږ سره اوسې او دا ویډیو خوښ شوی ضرور لایک کړئ زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او مالو سي جاتره کړئ وسه.